بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وصحبه، أما بعد. په مدینه کې د مؤمنانو ترڅنګ یهودانو هم ژوند کاوه. یوه ورځ له ورځو څخه رسول الله صلی الله علیه وسلم او اصحابو یو تن له یهودانو څخه ولیده چې په خټو باندې یې ځان ککړ کړی دی، او په درو یې وهي. پوښتنه یې وکړه، دا څه دي؟ ویې ویل، دا سړی زناکار دی، او زموږ په نیز د زناکاره سزا همدا ده. نو رسول الله د یهودانو له علماو څخه یو یهودي تن ته غږ وکړ چې د هغوی له علماو څخه یو تن و. کله چې رسول الله ته راغی، ورته یې وویل، ستا په هغه خدای باندې قسم وي چې تورات یې پر موسی نازل کړی دی، د زناکار انسان سزا ستاسو په کتاب کې څه ده؟ هغه چې زنا کوي څه ورسره کوي؟ ویې ویل، دا چې ما ته مو قسم راکړ نو زه به ځواب درکړم. دا چې د هغه رب په نامه مو راڅخه چې تورات یې پر موسی نازل کړی دی سؤال وکړ، نو زه به هم ځواب درکړم. زموږ په مذهب کې د زناکار حد دورې وهل دي، دا د تورات حکم دی، خو زموږ ترمنځ زنا ډیره شوې ده. نو موږ به د قوم مخور او باعزت خلک پرېښودل، او حد به مو پر بېکسه او بېوزلانو باندې ترسره کوه. کله چې زنا ډیره شوه، نو موږ وویل چې راځئ ټول په یوه جزا باندې سره اتفاق وکړو. نو په خټو باندې مو هغه ککړاوه تر څو د خلکو په منځ کې رسوا شي، او وروسته به مو هغوی په درو باندې واهه. نو دوی د الله تعالی حکم په یو بل حکم باندې بدل کړ. یوه ورځ د ورځو څخه دوی تورات راوړ، او عبدالله ابن السلام د یهودي علماو څخه یو تن و چې ایمان یې راوړی و. رسول الله صلی الله علیه وسلم ترې پوښتنه کوله چې ستاسو په کتاب کې د زنا حکم چیرته دی؟ کله یې چې تورات خلاص کړ، نو خپله ګوته یې د رجم په آیت باندې کېښوده. نو عبدالله ابن السلام ورته وویل چې ګوته دې لرې کړه. هغه خپل ګوته پورته نه کړه. بیا ورته وویل چې ګوته دې پورته کړه. کله چې پورته یې کړه، نو د رجم حکم یې پکې ومونده. او ځینې له یهودانو څخه هغه کسان دي چې ستاسو خبرو ته غوږ نیسي تر څو یوه بهانه د دروغ ګڼلو لپاره په تا کې پیدا کړي، او دوی د بل قوم لپاره جاسوسي کوي. دوی خبرې له خپلو ځایونو څخه بدلوي رابدلوي، او دوی وایي چې که چیرې تاسو ته دا حکم درکړل شو نو وایې اخلئ، او که چیرې تاسو ته در نکړل شو نو د هغه څخه خپل ځانونه وژغورئ. ومن يرد الله او الله تعالی چې چاته وغواړي په فتنه کې اچوي. نو د خدای تعالی په مقابل کې ستاسو له لاسه هیڅ نشي کېدلی. دوی هغه کسان دي چې الله تعالی نه دي غوښتلي تر څو د دوی زړونه پاک کړي. په دنیوي ژوند کې د دوی لپاره رسوایی، او په اخروي ژوند کې د دوی لپاره لوی عذاب دی. هغوی دا منله چې تورات شته، خو هغوی څه کول؟ یعنی یو څه به یې راواخیستل، او د هغه پر ځای به یې نور څه ځای پر ځای. د یهودانو کار همداسې و. رسول الله پر هغه څه باندې چې الله تعالی پرې نازلولو حکم به یې پرې کاوه. یوه ورځ ځینې یهودي علماو یو بل ته وویل، راځئ چې محمد په خپل دین کې په فتنه کې واچوو. باید دا نبی یو لږ څه هم په خپل دین کې په فتنه کې واچول شي. څه باید وکړو؟ رسول الله ته ورغلل او ورته یې وویل، ای محمده، ته پوهیږي چې موږ د قوم له مشرانو، خانانو او علماو څخه یو. که پر تاسو باندې موږ ایمان راوړو، نو زموږ قوم به له موږ څخه پیروي وکړي. خو اوس زموږ او زموږ د قوم ترمنځ یو څه دښمني رامنځته شوې ده. نو که تاسو زموږ ترمنځ سوله وکړله، نو موږ به پر تاسو باندې ایمان راوړو، او زموږ قوم به هم له موږ څخه پیروي وکړي. ځکه هغوی هم غوښتل چې د رسول الله او د قوم ترمنځ یو تړون رامنځته شي. زموږ سره په باطل باندې حکم وکړه، حتی که موږ پر حق هم نه یو، یوازې د دې لپاره چې ایمان راوړو. وروسته به زموږ قوم هم ایمان راوړي. وګورئ، دوی فتنه غواړي تر څو رسول الله په فتنه کې واچوي. نو الله تعالی دا آیت را نازل کړ، او د دوی ترمنځ په هغه څه باندې چې الله تعالی را نازل کړي دي فیصله وکړه، او د هغوی له خواهشاتو څخه پیروي مه کوه، او ځان ورڅخه وژغوره. داسې نه چې د هغه څه په اړه چې الله تعالی پر تاسې باندې را نازل کړي دي تاسو په فتنه کې واچوي. یعنې حتی که یو حکم هم وي، نو دا بیا هم ای محمده یوه فتنه ده، او د هغوی څخه ځان وژغوره تر څو تا د هغه څه په اړه چې الله تعالی په تا باندې نازل کړي دي په فتنه کې واچوي. نو که چیرې دوی شا وګرځوي، نو پوه شه چې الله تعالی غواړي چې دوی د ځینو ګناهونو پر اساس له هدایت څخه واړوي، او بېشکه چې ډېر خلک فاسق دي. آیا دوی د جهالت
آیا دوی د جهالت پر اساس حکم کول غواړي او په حکم کولو کې د هغه قوم لپاره چې باورمن دي د الله تعالی څخه به غوره څوک وي؟ فکر کوي چې رسول الله به پر ظلم باندې حکم کوي. په الله قسم که هر څه غواړي ورته ورکړي، رسول الله به پرته له عدل څخه په بل څه باندې حکم ونکړي، ځکه هغه د خدای رسول دی. رسول الله به کله چې په کومه غزوه کې ګډون کاوه او د شپې لخوا به ځینې صحابه کرامو د هغه ساتنه او پالنه کوله، یو شپه له خیمې څخه بهر د اسلحې غږ واورېدل شو. نو راویښ شو او ویې ویل څوک دی؟ ویې ویل زیم سعد او حذیفه. سعد ابن ابي وقاص او حذیفه په توره شپه کې د رسول الله د خیمې ساتنه کوله، او د رسول الله سره د صحابه کرامو عادت هم داسې و. پیغمبر بیرته راوګرځېد چې ویده شي، نو الله تعالی دا آیت را نازل کړ. یا ای پیغمبره، هغه څه چې د الله تعالی له لورې په تا باندې را نازل شوي دي هغه خلکو ته ورسوه، او که چیرې داسې ونه کړې نو تاسو د هغه پیغام خلکو ته نه دی رسولی، او الله تعالی به تا د خلکو څخه وژغوري. یعنی الله تعالی به ستا ساتنه کوي. وروسته پیغمبر له خیمې راووت او اصحابو ته یې وویل له دې وروسته زما پیره مه کوئ، ځکه الله تعالی زما ساتنه کوي. خلاص، له دې شپې وروسته زه څارنې او پیرې ته اړتیا نه لرم، او الله تعالی به تا د خلکو څخه ژغوري. کله چې رسول الله خپل صحابه د حبشي خواته ولېږل، دا یې لومړنی هجرت و. په دې سفر کې د هغه د کاکا زوی جعفر ابن ابي طالب، ابن مسعود او داسې نور صحابه کرام ول. ویې ویل د حبشي خواته ولاړ شئ، هلته یو صالح پادشاه دی چې ظلم نه کوي او پر هیچا باندې به ظلم نه کیږي، تر څو زموږ الله تعالی زموږ لپاره د خلاصون لار پرانیزي. نارینه او ښځینه و ټولو د حبشي خواته حرکت وکړ، او ټول د حبشي پادشاه نجاشي سره کښېنستل. په داسې حال کې چې هغه یو نصراني و، شا او خوا یې کشیشان او عیسوي علما هم ول. دا په دې معنی چې هغه دین دوسته انسان و. نو کله چې د هغه خواته ولاړل او د خپل وضعیت څخه یې هغه ته خبر ورکړ، نجاشي له دوی څخه پوښتنه وکړله، آیا له تاسو سره په کتاب کې یو څه شته؟ یعنې له قرآن څخه تاسو یو څه په یاد لرئ؟ جعفر وویل هو. نجاشي ورته وویل ما ته یې ولوله، زه غوږ ورته نیسم. حضرت جعفر سوره مریم ورته تلاوت کړه. کاف ها یا عین صاد، دا ستا د پروردګار له لورې د هغه د بنده په اړه د رحمت یادونه ده. د مریم او عیسی کیسه هلته چې هغوی نصراني ول هغه ورته تلاوت کړه. په دې وخت کې د نجاشي له سترګو اوښکې روانې شولې. هغه کشیشان چې د نجاشي تر څنګ ول د هغوی سترګې هم له اوښکې ډکې شولې. لتجدن اشد الناس عداوة للذين مؤمنان سره په دشمنی کې بزیات سخت خلق یهودان او هغو خلکو چې شرک منلای دی ومومي. دوی په دشمنی کې خورا سخت خلق دي. ولتجدن اقربهم موده للذين او خامخه به تاسو له مؤمنانو سره په دوستی کې نږدې خلق هغه کسان مومي چې وی ویل موږ مسیحیانو. ذلك بان منهم دا ځکه چې ځینې له دوی څخه کشیشان او علما دي، او به شکه چې دوی تکبر نه کوي. او کله چې دوی هغه څه چې پر رسول الله باندې نازل شوی دي واوري، نو د دوی سترګې به وویني له اوښکو څخه ډکې وي، ځکه چې دوی حق پېژندلی دی. او دوی وایي ای زموږ پروردګاره، موږ ایمان راوړی دی او موږ د ګواهی ورکوونکي په ډله کې ولیکه. جعفر یو څو آیاتونه ولوستل او د هغوی سترګې له اوښکو څخه ډکې شولې. که هغوی رښتینی مؤمنان وای، نو تر ټولو ډیر نږدې خلک به مؤمنانو ته زموږ په قرآن کې همدوی وای.